وعلیکم السلام ورحمت الله. محترمه، چونکې د سود د پیسو سړی مالک ګرځي نه، دا واجب التصدق دی. د دې مسلمان سړی مالک جوړیږي نه، لهذا نه پکې حج شته. که حج وکړي او یو سړی په حج د لاړ شي نو ټیک ده، د حج ثواب یې کېږي، خو دا کومه پیسې چې ولګولي دا ګوره ټولې حرامې دي. او بل دا دی چې په دې کې زکات دې نه نشته چې ته په 40 کې 1 روپۍ زکات شریعت وایي مه وباسه. دا 40 روپۍ چې کوم دي دا ټولې د ځان نه لرې کوه، مرداره ده او دا ستا دپاره حلالېږي نه. البته چې اپیم کم دي نو د اپیم په باره کې د علماو رایه مختلفه ده. بعضې علما دا خبره کوي چې اپیم کرل جایز دي، کاشتکاري کولی شي. نو چې کاشتکاري کولی شي او دا جایز دي، نو بیا چونکې دا خرڅول یا چې کوم دی په دې کې که زکات لازم شي، زکات یا حج کول، نو حج هر څه کول پکې دا بیا ټیک دي. او کرل یا خرڅول وغیره د دې تجارت کول هغه ټیک دي. البته که یو ځای کې خالص پوډر ته جوړ شي نو بیا پوډر دا د ښه کار دپاره نه استعمالیږي، بیا ګناه ده، بیا خرڅول او اخیستلی نه شي. او اپیم دا به طور دوایي هم استعمالیږي، لهذا بیا. وعلیکم السلام ورحمت الله. محترمه، بالکل دا دعا د هر چا قبلیږي. البته دغه ده چې الله جل شانه فرمای اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، دعا د دعا کوونکي قبلومه کلم چې دا معنی دعا غواړي. خو چونکې څنګه چې د هر څیز دپاره خپل شرایط وي او خپل دغه وي، د دې د وجې نه د دعا دپاره هم بعضې شرایط شته چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې اخر او زمانه به داسې راشي چې ستاسو دعاګانې به په کثرت سره نه قبلیږي، او د هغې وجه دا به چې تاسو به حرامخوري به کوئ. نو که یو سړی هغه حرامخوري نه کوي، مطلب ځان د حرام وغیره ساتي، نو دعا به بالکل قبلیږي. البته که د چا ګناهګار وي هم د دعا قبلېدل نه دا بعیده نه ده، الله تعالی یې قبلوي. خو دا ده چې خامخا ضروري نه ده چې ته څه څیز وغواړې، بلکې هغه دې درکړی شي. که کوم څیز کې ستا خیر نه وي، الله جل شانه د هغې تعالی اجر درکړي. د قیامت پر ورځ وایي چې کله انسان عملنامه دته ورکړی شي نو دته به بعضې دومره ثواب به په تله د میزان کې د کېښودلی شي چې د تلې دا کم د ثواب چابړی دی دا په تیزۍ سره ځمکې له لاړ شي. دا به وایي چې دا څه څیز دی، نو دته به وویلی شي دا ستا هغه دعاګانې چې تا په دنیا کې کړي وي قبولې شوې نه وي، الله تعالی هغه اجر دلته درکړه. وایي دا به افسوس کوي چې الله تعالی زما په دنیا کې یو دعا هم نه وه قبوله شوې، نه بهتره به وه. وعلیکم السلام ورحمت الله. محترمه، قضا مونځ د نور راختلو په ټیم کې 15 منټه دي. نور د اسمان تر منځ شي تقریبا دغه 10 منټه 15 منټه، یا نور پریوزي دغه 15 منټه کې نه کېږي. باقي په هر ټیم کې د هر وخت مونځ دا که یو سړی وکړي نو بالکل کولی شي، او دا کولی جایز دی. او دویم د مازدیګر مونځ نه پس یا د سهار مونځ نه پس نفل دا نه کېږي، نور تلاوت وغیره هر څه کولی شي. وعلیکم السلام.